کومو کسانو چې اندراج نه کړی هغه کسان ته چې دی د بې نظیر روپۍ به نه ملاویږي. ځینې نوي کسان دي هغو رجسټریشن کړی دی او هغه به دې ته مناستی چې موږ ته به د بې نظیر روپۍ چې دي دا به ملاویږي. خو که تاسو رجسټریشن کړی او ستاسو سره زه چې دته کوم شیزونه یم دا ستاسو سره موجود دي، نو بیا به هم تاسو ته دغه روپۍ چې دي دا به نه ملاویږي. کوم چې زاړه کسان دي او په هغې کې هم ځینې کسانو اندراج کړی دی او هغو سره هم دغه شیزونه موجود دي، نو ستاسو روپۍ چې دي دا به بندیږي او تاسو ته به دوباره چې دی دغه روپۍ نه ملاویږي. نو نننۍ ویډیو چې دا هغه زمونږ د دې په باره کې ده، د هغې لپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ، یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له به لازم ورکوئ. بله دا ویډیو معلوماتي او د غریبانانو دپاره یې، نو تاسو راخلئ مخکې شیر کوئ چې نورو کسان ته مررسي. نو کومو کسانو چې اندراج نه کړی نو هغو ته چې دی د بې نظیر روپۍ چې دي دا به نه ملاویږي. لکه د جون میاشت چې دا دی زیاتره کسانو ورکړې ده چې تاسو خپل اندراج چې دی دا وکړئ. نو که دغې کسانو اندراج نه کړی نو دې ته به راتلونکی کم قسط چې دی هغه به نه ملاویږي. اوسنۍ چې کمې روپۍ دي هغه به ورته ملاوي چې خو راتلونکی کم قسط چې دی د ستمبر هغه پیسې چې دي هغه به بیا تاسو ته نه ملاویږي. نو کوم کسانو ته دا میسیج راغلی چې اندراج وکړئ، نو لاړ شئ لاول خپل رجسټریشن وکړئ. چې دغه تاسو وکړئ نو بیا به هغه کتلی کېږي، ځکه په جنج پړتال کې پروت دی. د هغې نه وروسته چې دی بیا به تاسو ته دغه روپۍ چې دي دا به ملاویږي. خو ځینې داسې کسان دي چې هغو اندراج کړی دی او ځینې نوي کسان دي چې هغو خپل رجسټریشن چې دی کړی دی، کال شوی دی، ځینې ځینو اووه اته میاشتې چې دي دا شوي دي او هغه به دې ته مناستی چې موږ ته به د بې نظیر روپۍ چې دي دا به ملاویږي. نو که تاسو اندراج کړی یا نوی رجسټریشن کړی نو دا هر یو کس ته چې دی دا روپۍ به نه ملاویږي، ځکه په دې کې به ځینې کسان چې دی هغه د دې پروګرام نه وکاږي. کومو کسانو ته چې د اندراج میسیج راځي نو هغه د دې لپاره راځي هغه هلته کې ګوري. که تاسو مالی حیثیت برابر شئ نو هغه به تاسو د دې پروګرام نه چې دی هغه به وکاږي او نوي کسان چې دي هغه به دې ته رادنه کوي. او د ځینې کسانو مالی حیثیت برابر دی او هغو خپل رجسټریشن چې دی دا کړی دی او هغه به دې ته مناستی چې موږ ته به د بې نظیر روپۍ چې دي دا به ملاویږي. نو که ستاسو سره پاسپورټ وي او په هغې باندې تاسو بهر ملک تللی یا په عمرې له تللی نو تاسو ته به دا روپۍ چې دي دا به نه ملاویږي. که تاسو رجسټریشن کړی، که تاسو اندراج کړی، دغه شان دي که ستاسو په نوم باندې ځمکه نو بیا به هم دا روپۍ چې دي دا به تاسو ته نه ملاویږي. که زاړه کسان دي او که نوي کسان دي هغه کسان ته چې دی دا روپۍ به نه ملاویږي. د ځینې کسانو نمبر وي نو هغه ډېر زیات چې دی هغه استعمالیږي او بیلنس چې دی هغه هم ډېر زیات وراچوي، نو هغه کسان ته چې دی هم به دا روپۍ نه ملاویږي، ځکه چې دي دغه ډیټا چې دی درالي. ځینې داسې کسان دي چې د هغو بچې چې دي ښکته دي او ودونه نه دي کړي او د بهر ملک نه چې دی هغو له روپۍ راځي. نو چې ستاسو په اکاونټ باندې دغه روپۍ راځي نو تاسو ته به هم دا روپۍ چې دي دا به نه ملاویږي. د ځینې کسانو د بینک اکاونټ وي په هغې کې ورسره دنیا شي روپۍ پرتي، نو هغه کسان ته چې دی هم به دا روپۍ چې دي دا به نه ملاویږي. د ځینې کسانو په نوم باندې چې دی ګاډي دي، ګاډي دي او هم ورته د بې نظیر روپۍ چې دي زنانو ته ملاویږي، نو هغه کسان ته چې دی هم به دا روپۍ چې دي دا به نه ملاویږي. دغه شانتې نور هم ډېر شیزونه دي چې هغه ستاسو په نوم باندې نو تاسو ته به د بې نظیر روپۍ چې دي دا به نه ملاویږي. که تاسو ته د اندراج میسیج راغلی چې تاسو دوباره لاړ شئ او خپل رجسټریشن وکړئ، کالته کې تاسو وکړئ خو تاسو به هم د دې پروګرام نه چې دی تاسو به وکړئ. خو کومو کسانو ته چې دا راغلی نو خپل رجسټریشن چې دی هغه لازم وکړئ. که تاسو د دې لپاره اهلی نو په راتلونکي وخت کې چې دی دغه روپۍ چې دي دا به تاسو ته ملاویږي. خو ځینې زاړه کسان چې دي هغه به له دې نه وکاږي، د کومو چې مالي حیثیت چې دی دا برابر شوی او کومو چې نوی رجسټریشن کړی دی او د هغو سره هم دا شیزونه موجود دي، نو هغه کسان ته چې دی هم به دا روپۍ چې دي دا به نه